نظم شاعر سهارګل امیرزی ډیپلوما کوونکی مهاجر شاه دوستمل څومره ښه کار دې وکړ څومره ښه کار دې وکړ اخر انکار دې وکړ تا د خپل زړه له سره بوج لرې کړ تا د ارمان ډیري ته لته ورکړه تا د رازونو سینې وڅیرلې تا د کلونو کیسې هېرې کړلې تا د رازونو سینې وڅیرلې تا د کلونو کیسې هېرې کړلې تا دې له سترګو تصویر وغورځاوه تا په لاسونو پتې ورانې کړلې تا خپل آغاز انجام ته پرېنښوده تا بله نوې زندګي شروع کړه تا د مړې خېټې پاړسي شروع کړه خون به مې ته واخلې خونکاره ارمان په دغې راځي یاره د کړمار د سر خاماره چې دې خوړمه خبر کړی به دې ومه تا څه په ښکلې هنرمنده ژبه په کنایو استعارو کې ورکه په بازاریو جادوګانو کې رنګ د کار خبره د انکار خبره د ټول عالم په مخ کې یاده کړله ما په منت زارۍ اباده کړله هماغه مینه دې برباده کړله تا نامراده نامراده کړله ډېره مننه یاره د کار خبره د انکار خبره د ټول عالم په مخ کې یاده کړله ما په منت زارۍ اباده کړله هماغه مینه دې برباده کړله تا نامراده نامراده کړله ډېره مننه یاره څومره ښه کار دې وکړ اخر انکار دې وکړ ځکه خفه یمه خفه دې یمه ځکه خفه یمه خفه دې یمه د کلي کور تهمت په سترګو منم د رقیبانو د خندا دې شمه زما دې اوښکې په مخ لارې وکړي زما دې سترګې شوګیرو پوچې کاندي کله دې ما ته لیونۍ ووایي چې ته خوشحال ټول جهان خوشحال وي خیر دی په ما دې رقیبان خوشحال وي ته د غمونو لایق نه یې اشنا د دې خبرې سودا هم ونه کړې د دې نه وروسته چې نور غم ونه کړې زه به دې تل په مینه وپایمه دا به تمام جهان ته وښایمه چې مینه څه ده وفا څه ته وایي قرباني څه وي رښتیا څه ته وایي زه دې تصویر له سترګو نه پاکوم زه خپل خوړلی قسم نه ماتوم زه به دې نوم له ژبې نه غورځوم خپلې پښتو ته سترګې نه ټیټوم مړه بس خپله یاره رب دې خوشحاله لره مړه بس خپله یاره رب دې خوشحاله لره د سترګو تور به پرې اوبه کړم ستا به د پل خاورې رانجه کړم نورو به نو څه کړم چې زړه دې ښه کړم خوشحالي ته کړه غم به زه کړم زما زړګی په غم عادت دی نه بچوینه